څنګه چې تاسو ته معلومه ده نو د هرې پارټۍ یو آئینی قانوني او یو دستوري او د هغه آئین او د قانون او د دستور د لاندې د هغې پارټۍ فیصلې کیږي. نو دغسې د پاکستان تحریک انصاف د ټول ملک په لیول باندې تنظیم سازی روانه ده چې تنظیمونه جوړیږي او د هغې دپاره چې موږ له کوم ریجن تنظیم راکړو نو په هغه ملکنډ ریجن کې زمونږ صدر دی جناب فضل حکیم ایم پی اے او زمونږ جنرل سیکرټری دی جناب بشیر خان ایم این اے او دا دواړه د پارټۍ نظریاتي او زاړه ورکران دي. هغې به ان شاء الله سبا په 2 بجې باندې باجوړ ته راځي او په جرګه حال کې به د هغې پروګرامي د باجوړ د تنظیم سازۍ دپاره. نو زمونږ هغه ته ویلکم هم او په خیرالۍ وته وو چې هغې باجوړ ته راځي په دې اهمه موقعه باندې. نو موږ ته ډېر زیات په دې باندې خوشحاله وو. د دې نه علاوه زمونږ د هغو نه دا تمه ده توقع ده تي چې انشاءالله هغه به د عدل او د انصاف او د میرټ فیصلې دلته په باجوړ کې کوي او په باجوړ کې به د هر هغه چا په حق کې فیصله کوي چې چا د دې پارټۍ دپاره سټرګل کړی دی جدوجهد یې کړی دی هغې خپله خوله او وینه د دې پارټۍ دپاره ورکړې ده. نو هغه ورکران به انشاءالله په دې تنظیم کې دغه زمونږ ریجن تنظیم راولي او د هغې سبا په باجوړ کې د پارټۍ ګراف انشاءالله ډېر بره ځي. خو موږ ته چې کوم اطلاعات دي او کوم خدشات موږ ته رارسي نو په هغې کې د ایم این اے ایم پی اے یا د هغې رشته دار که چرتې دا د پارټۍ په تنظیم کې راشي نو یو خو دوی ته د مخکې نه یو ډیر لوی اعزاز حاصل شوی دی بطور ایم این اے په کار ده چې په هغې باندې صبر وکړي. که چرتې دا خلک په تنظیم کې راشي یا د دوی د راوستلو کوشش وشي نو په دې باندې به د پاکستان تحریک انصاف ته باجوړ ته ډیر لوی نقصان رسي او د نقصان به هغه خلک ذمواري چې د چا په لاس کې د فیصلو اختیار دی. نو د مخکې نه موږ په قیادت باندې دا خبره واضح کوو چې بایي دلته د نظریاتي ورکر د هغې ډېر زیاتې قربانۍ نه دي د هغې ډېر زیات جدوجهد دی هغه ډېر لوی سټرګل کړی دی د پارټۍ دپاره د نظریاتي ورکر د نظریې د هغه د سوچ او د هغه د احساساتو او د جذباتو دی مکمل خیال وساتلی شي او هغه خلکو ته د خپل حقوق میلاو شي. که چرتې میلاو ته نه شي نو بیا به پارټۍ ته ډېر زیات نقصان رسي او د نقصان به هغه خلک ذمواري چې کوم خلکو دا فیصله وکړي.